یوه پیغله وه په منډو منډو ماله خواله راغله، زما شاته شوله پټه څه بدحاله ماله راغله. رېږدېدله څنګېدل رپېدله جړېدله، د هیبته به تې بیا بیا لوپټم غورځېدله. ویلې روره چې ما بچ کړه راپسې دي بلاګانې، دوی کوي زما عزت پورې پچموزې خنداګانې. چې مې وکتل ما ویلې خورې دا خو انسانان دي، قلمونه یې په ګوتو کې د ښکاري شاعران دي. پیغلې ویل د دوی د لاسه شوم په کور کې بې عزته، په پرده و مخکاره شوم هر چاته ملامته. قلمونه یې ازغي دي د دوی ژبې خاماران دي، دوی په سپینه جامه تور دي شاعران نه شرمخان دي. ما په سر لرو پړونی په خپل کور کې په پرده وم، زه خو پټه د حیا او د عزت په ښه جامه وم. خو بچ پاتې دې په کور باندې هم نشم زما روره، زه د خلکو د خبرو د خندا شم د پیغوره. ګلابي مخ مې تړکه کړي ترېنه جوړ کي دی کباب نو، کله شونډې مې نچوړ کړي ترېنه اوس کي دی شراب نو. کله سترګې کله پوزه کله ریزې کله زنه، که هر څو یم په پرده کې دوی مې ستایي دنګه ونه. چې ډېر اوږې شي هوس کې رانه جوړه پتاسه کړي، کله دی زما بدن نه جوړه ګرمه مساله کړي. شم د سپکې شاعرۍ د لاسه خپل کلي کې ورکه، شم د خلکو په نظر او په خیالونو کې زه سپکه. زه ښځه لور او خور یم، حیا لرم عزت لرم، اوچته یم زه مور یم، د خپو لاندې جنت لرم. بس دا پیغله ګیلهمنده وه خفه وه او غوسه وه، هم زمانه شاته پټه وه لمانه په پرده وه. اوښکې وچې زړه راټول کړه ما ویل ورته ای خورې، بس که داسې مه وهه د درد نه سلګۍ نورې. ته حیا یې ته ښکلا یې ته عزت د پښتون قام یې، ستا دشمن زمونږ دشمن دی ته زمونږ د خور په نام یې. حساب به ترېنه اخلو د پښتو لمن داغدار چې دي، د خپل شهرت لپاره د پښتو ژبې غدار چې دي. شته داسې شاعران چې ستا عزت باندې قربان هم دي، کلتور او د وطن په حفاظت کې جالوان هم دي. پیغله ډېره شوه خوشحاله شوه زړوره زوروره، او مننه یې ادا کړه شوه روانه خندوره. په رومانس او فحاشۍ کې خو تضاد ساتل پکار دي، په رومانس او فحاشۍ کې خو تضاد ساتل پکار دی. ظریف خان وایي لفظونه خو لږ خات ساتل پکار دي. ظریف خان وایي لفظونه خو لږ خات ساتل پکار دي، لږ خات ساتل پکار.